السلام علیکم ملګرو یو زری بیا زما کلی کوټ لیکران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو مو یو ریکارډینګ کو پدی مو کوم یا په زوغه کړی کې روان یو د خیر سره ملګرو تقریبا درې سالو رپته مخ کې مو یو ویډیو کړی و دی زوغه لکو او هغه نه چې کوم نن اپشا کټ شي و دی ډاکټر دی غلطه په واجب باندې نو هغه په اکسیډنٹ کې زخمی شو او بیا ډاکټر چې کوم نن هغه نه اپشې نه راګونه مګونه کټ کړی نو هغه بیا اپشا هغه ځای شو نو ا بیا موږ ته ټیم زما کلی کوټ لیکران ترولو او موږ نه چې کوم نن دا ریکوست لري ته وګورې رمونه یو ویډیو وکړي چې بار رونه خويندې چې کوم صاحب حیثیت ولا خالق وي چې ما سره هیلپ وکړي زه د خپل د شي چې کوم د علاج کوم اپریشن کوم او په یوه نه تقریبا 2.5 لک روپیا غيو دا ولي نو ملګرو ویډیو چې وایرل شو ډیرو رونه خويندې چې کوم دا ویډیو وکړه ما سره به کانټیکټ کوم کو او الحمدلله الحمدلله چې سومره ډونیشن تقریبا اوس پورې مو تر غونډ شوی یا غي ډیټیل به زه ډیر کم تقریبا 1,20,000 روپۍ مو تر جمع شوی دي پدې کې د برمنګم نه خلګو راسته ودی پدې کې د ناروې نه خلګو راسته ودی پدې کې لوکلی کری خلګو مر کړی دي برمنګم نه تقریبا 3,500 پاوند مو ته یو کلیوالا رور راسته ودی دي او بل چې کوم نه 70 پاوند ایمو یو رور ته محمد کبیر خان ته الته یو چای ویری کړی وی بل دی مو یو محله شترخیل کوټلی کلان واخور اغه چې کوم نه 50 پاوند چاته ویری کړی نو ام مو ته ملو شوی بل د برمنګم نه مو یو وزنونه ترور اغه چې کوم د کلی کې دلته والکته ولا ویری کړی و 10,000 روپے ام مو ته ملو دی بل برمنګم نه چې کوم نه یو ایمو یو کلی ولا 5,000 روپے اغه مو ته کړی وی بل یو بنیدامو تقریبا اغه خپل واس مطابق 1340 روپے آره کړی وی او بل ناروې نه مو یو ملګری رور بای اغه چې کوم نه تقریبا 20,000 روپے خپل واس مطابق د غلک ترسته ودی وی نو بس اوس مو یو روان یو دی خیر سره وځي سومره ډونیشن مو تر غون شوی اب زه اغه ته ول کوم او سومره چې اغه ته خلګو ویر کړي نو اب اغه نه چې کوم نه معلومات کو چې اغه ته سومره خلګو ډونیشن ویر کړي ده زه وکړی کی روانم دی خیر سره کور نجدو ده او بس چې ورور اسونو بکایا ویډیو به چې کوم ده او خبرې ترې به یا غسر په مخامخ کو او دینه بعد مو یا بیټری ته شیخی کړی تا شیخی کړی کوم چې کوم ده نو ما یو ویډیو کړی و یو مشوم د سکن بیماری ورته لګیدلی ده نو هغه تم دغه مو یا میډیسن ګولې مولې رخصتی دی چې کومه ای لکه استعمالای او یا غیر علاوه خلکو چې څومره پیسې ډونیشن مدد کړی ده اوبم چې کوم ده نو هغه ته مو یو رسو دی خیر اسره نو مو سره اوسه او اول دی زوغه ټریپ ته او دینه بعد به شیخی کړی تاسو په خپل دوغانو کې مو یم یاد ساته او بس الله پاک ته هغه رونو خويند ته چې څوک دغه سي غریبانو سره هلپ کوي الله پاک ته ورته ډیر ډیر اجرونه ویر کی او بس مو یې زړه نه ورته دا و وزیر خیر سره مو سره اوسه مزید ویډیو کاتو دی پوره حاجی بس دغه د زوغه کلی تر ورسیدم او هغه رور کور تر ورسیدم کوم چې ما ورته اپیل دی پوره ویډیو کړی و ریکوست ډونیشن دی پوره نو اشتیاق نامه د ویلار د دغه والد محترم د والد سیبی ده او بس تقریبا ایتاسو چې سومره ډونیشن د 1,20,000 روپے دی والد سیب ته مو ویر کی او ډیر په هغه سره مې ورته وی چې ماما د سي چاله جدا پیسې ته دی زوی علاج دی پوره راغلی دي او کوشش وکړي چې ایتاسو خپل دې زوی چې سدې پشې اپریشن ده وغیرہ علاج ده او ایتاسو په دې پیسو کې وکړي اشتیاق ته مو ته یی چې نور ملګروم چې کوم نه تو ته ډونیشن دیر کړه سومره پورې برابر شوه 72,000 خانو 72 او تقریبا 1,20,000 دوه هو سکام 2,00,000 روپے شوه او ته مو ته یی مو دغه چې 2,25,000 نو زه خو هم چې کنه ته بس لیمټ پورا شوه ده نو بس کوشش وکې چې خپل علاج پکې وکې اپریشن پکې وکې علاج مو جوړی ده پکې نشه رسول الله هسپتال د زور زور ها ها او موږ خپل علاج پکې جوړی ده ورکو څه خبر ها ها نو بس ماما دا رونو خويند چې کوم پیسې تعالی مرو لرا ها ولا تعالی دې واستر ها امين واخ بل از زنون تعالی مرو زول لرا امين الله مو بچه په خوزو پي امين امين الله مو ابوت الله مو بچي خلرا روغ زول امين بچي مو الله ابوت امين او الله مو به واټه به نقصان ارو امين بزدا د اشتیاق والد صاحب او بزدا ته مو تاسو چې څومره مناتو ډونیشن او تاسو مو تر استول او د ته مو دغه دی والا کو او بس اوس به مو د خیر سره د نه اجازه ته خلو بیا اوس د نه بعد مو شیخی کلی تم تلل دي نو هغه ځکه چې بم د تاسو ته ویډیو کو نو بس مو سره اوس او مزید ویډیو وګوره دا هغه لګته تقریبا درې سالو رپته مخ کې مو د نه ویډیو کړی و اې دی نه د پښی هغه ده دا د مو تیری وجه کنه را بالکل صحیح ده صحیح ده
نو بس کوشش وکړه رو را چې خپل علاج صحیح وکې او ان شاء الله چې بل ځل ته زرا سم نه چې زه به تا نه چې ویډیو کوم نه چې ته خپل په شو باندې صحیح ویلاړ ښه میاشتې مې روکړې ها ها میاشه او دا ورزش په ورزش یو تا شیاله ها ها ښه ورزش ها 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 بس چار سی وی کوم ما چې بس ان شاء الله چې زرا سم او په خپل سترګو زه د لکه بغیر دی غنه یو مینه مالی خیر افرخه او بس الله دې ورته روح سیات ورکی تا ته دې مالا په روح سیات دې ورکی تاسو ته روح سیات دې امين امين الله مو روح لره امين امين دې واسطه الله تعالی دې امين جزاک الله جی بس اوس اجازهت غوړو بیا به دې خیر سره شيخینه ته ویډیو کو مو سره اوس مزید ویډیو ګوره دې خیر سره حاجی بس دغه د زاو ول الک سره چې کوم دنو میلو شو اوس بسود خیر سره شیخی کلی تا او په شیخی کلی کې چې کوم الک ته سکین بیماری ورته لګیدل یا یتیم ماشوم نه تقریبا الاس او یول سو کولو نو هغه ته بم ورسو هغه ته مخال ګو ډونیشن برابر کړی دی او د خیر سره دونن دی اتوار ریز دا او بس مو یاد ریز ورته کړی دا نو زاو ټریپ خو مو یو لګو ول الک سره میلو شو تاسو ویډیو کتل اوس چې کوم دنو دی شیخی طرف ته بسودی خیر سره او بس دو ویډیو متوسته دی خیر سره ریکارد کله په خپل پیج ائی ڈی زما کله کوټلی کلان مونه او بس اوس اجازهت غوړو او بیا به دی بل نوی کلیپ سره دی شیخی کلی نتوسته رسودی خیر سره او اجازهت غوړو الله حافظ او الله پامان پا